کله چې لقمان حکیم صاحب له زده کړو څخه فارغ شو نو استاد یې ورته وویل لقمانه نن یوه وزه حلاله کړه او چې هر شی یې درته ښه ښکاره شو هغه ماته پوخ کړه. لقمان حکیم صاحب لاړ وزه یې حلاله کړه او د هغې زړه او ژبه یې په غوړیو کې خسره کړل او استاد ته یې راوړل. استاد شی وسکل نو ستاینه یې وکړه او لقمان ته یې وویل ته نیم کامیاب شوې. په بله ورځ استاد بیا لقمان حکیم صاحب ته وویل چې نن بله وزه حلاله کړه او په هغه کې چې تر ټولو بدخونده شی وي هغه زما لپاره پوخ کړه. لقمان حکیم صاحب هم لاړ بله وزه یې حلاله کړه او د تیر ځل غوندې یې یوازې زړه او ژبه راواخیستل، خو دا ځل یې په داسې ډول پاخه کړل چې ژبه یې خواږه پاخه کړه، خو له زړه سره یې مرچ مصالې ګډ کړل او ښه یې تریخ کړ. بیا یې خوږه ژبه او تریخ زړه سره ګډ کړل او د استاد مخې ته یې کیښول. استاد یې چې سکه ترې وکړه خوند یې ورنه کړ او له لقمانه یې وپوښتل لقمانه دا نن دې څه شی پاخه کړي دي؟ لقمان حکیم صاحب وویل استاده هماغه زړه او ژبه مې پاخه کړی دی خو سره موافق نه دي. استاد یې چې د شاګرد ځیرکتیا ولیدله ورته وویل لقمانه ته نن پوره کامیاب شوې، څومره پر ځای ټاکنه وه ژبه او زړه. نو درنو لیدونکو د کوم انسان زړه او ژبه چې یو وي دنیا به هم د هغه عزت کوي، خدای تعالی به هم ورڅخه راضي وي، او د چا زړه چې له ژبې سره موافق نه وي دنیا به هم بد ورپسې وایي، خدای تعالی به هم ورڅخه راضي نه وي، او هغه انسان به خپله هم هیڅکله خوشحاله نه وي.